د افغانستان دا ډیش چې ما په نیټ کې وکتو که نه، نو ما وایي چې دا خو به زه ضرور جوړوم. اډو صبر مې ورته ونشو ما چې په کتو کې دا دومره ښایسته دی چې خوند کې به څنګه ټول اکسپیرینس سره شیر کنم. شوروا برنج یکی از غذاهای سنتی و محبوب مردم سمت شمال افغانستان است که یک غذای قوی و شوروا برنج مطلب د شوروا والا روجي. مونږه اکثر نودلز داسې د شوروا پخ کړي دي، خو ما وایي چې زه دا ټرای کوم. او دې کې ما نه څه مسټیک شوي وو، او دې کې به تاسو څه مسټیک نه کوئ، هم سره شیر کوم. به دلته ما 2 پیاز واخیستو، نارمل غوندې کې اویل کې واچوئ، هغه چې داسې مړه شي ډېر سره نه شي، هغې کې مونږ د چرګې غوښه واچوله چې کومه یوه هم دي. ما سره خو دا فریج کې پرته بس دا مې ور واچوله. یو څو پلیوګه ور واچوئ، مالګه ورسره پکې واچوئ او تاو راتاو یې کوئ. بس چې لږه شانتې سره شوه، ډېره نه. بس دې کې ما واچوله 3 ټماټر چې 4 پیسز مې کټ کړي وو، شین مرچکې. دا به هم پکې داسې نه پخوو، او دې سره به مساله ور واچو. لکه څو ټکېدلې مرچکې شو، په خپل حساب سره واچوئ. ما پکې یو چمچ زیره پاوډر مې پکې واچول، دنیا پاوډر مې پکې واچول. له زیره پاوډر ما ځان نه پکې زیاتې اډ کړي وو، او دنیا پاوډر دې پکې اچولي وو. لکه ما ته هم دونه آیډیا خو کېږي کوکینګ زه کوم. ښه روټي چې دی ما دلته کې 2 کپ اغوستي وو، خو دلته کې دا زما مسټیک وو. دلته ما ته صرف 1 کپ وریجې پکار وې. وامې خوشتې کړې مې ومینځلې، وامې چولې، ګاجره مې پکې واچوله، الو مې پکې واچول او دنیا. ګاجر الو نارمل حساب سره واچوئ، دنیا ډېره ورکه شوې نه وه. بس دا هم پکې واچولو. تاسو وګورئ څنګه سمپل مسالې. افغانستان د خلکو خوبي ده چې هغوی مسالې ډېرې نه خوري، سپایسي زیات نه خوري، او ځکه خو داسې ښایسته دي، سپین سپین او ښکلې سکینې دی. بیا به دې کې اوبه چې دی ښه د زړه خلاصه ور اچوئ. دلته دا لوښی هم ورکوټی و، خو خیر ما هم پکې سمه ډېرې واچولې. بیا مې مالګه چک کړه، مالګه مې حساب سره، بیا مې پکې مالګه واچوله. بس دې ځای کې تاسو وګورئ، او دلته به له پرېښه کوکیشر به صرف او صرف 2 یا 3 منټه، مطلب چې هغه 5 منټه داسې ووایي چې سیټۍ نه یې نیولي، هغې هر څه سره. لکه نی روجي به داسې ما خو زما غونته کې تاسو نه هم وریجې ډېرې پستې شي، بیا پې دنیا واچوئ د پاسه. روجي به هم نه پستې شي، اوبه به یې موشي شي، نو صرف ډېر کمتره پرېشر چې څنګه سیټۍ اخلي ګیس ورلاندې بند کوي، او اوبه چې څومره زیاتې نو دا به شوربهدارې روجي شي تیارې. شوربهدار تاسو ته ښکاري؟ I think لکه دا داسې ډېر جوړ شو لکه مونږ چې نودلز پخوو، خو په هغې کې تور مرچکې مچېږي، دې کې نشته. غوښه چې د ما د هډوکو والا جوړوي، نو ظاهري خبره چې هډوکي به ورسره وي. دا زه اوس خپل مسټیکونه تاسو سره شیر کوم. وریجه مې زیاته کړې ده، ظاهري خبره ده چې ګاجر او الو پکې نه ښکاري. اوس چې ما افغانستان نه څوک ګوري، هغه به ما ته کمنټس کې دا وایي چې دا ما اوکې پخ کړی دی، ټیک و، دا ډیش ستاسو فیمس دی یا ستاسو خوښ دی. ولې چې ما خو یو ویډیو وکتو، هغې نه ما جوړ کړو، نو دا به هغې ما ته وایي. او دا مثال لکه د سوپ دی. دې ته چې ما کتو، ما وې چې په یخنیانو کې د پاخوکو دا ښه ډېرې باندې تور مرچکې واچوو که نه. اوهو څنګه چې لکه دا نودلز زه یخنیانو کې پخوم، زما دا کار شته یخنیانو کې. زه نودلز پخه کړم داسې شوربهدار، هغې کې انډې میکس کړم واچوم، او پکې ښه ډېر تور مرچکې واچوم، نو کله مو ټوخی موخی نه راځي. خو په خوند باندې خبره نشم کوی، خوند یې ډېر مزېدار و، ډېر ښایسته و. لکه دغه مې کامیابه شو، ډیش مې کامیابه شو، زه ورنه مطمئنه وم. او د وریجې شوقین خلک هغوی راخوا چې څنګه ورکې چلتا ہے.